हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा आलिमुल गैबि वश्शहादा आलिमुल गैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुअमिनुल मुहैमिन अल मुअमिनुल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द। दरूद शरीफ को शौक़ और मोहब्बत से औरत का दिल बहुत ज़रा सराम ए दहमाओ माशुक कुल पलास वलाड़िय मिस्तर ज्ञान दिसो के लदरा ए अदमौला पपा कनम खैर दा दिदन वाला मा ए अदम की औ मदीनी पपा क पैगंबरा नु ए पतहति अवतल्लास्ति सुल्ताना एद जरगी द मुरसलानो मुअतबरा ए मुहम्मद अमीन ए मुहम्मद अमीन अल खैर दा दिदनो बरक गुलाम या मुहम्मद अहमद महमूद डेर नाम वरा ये कला पमालु सरे यरीग छि ईमान लरिसो ये कला पमालु सरे यरीग छि ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिछि ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिछि ईमान लरिसो यनन बमालुम शी मुहम्मद अरबी ग्रांदे पचाम। ऊंचे तवस्सुल सुभान अल्लाह वाजरा के ऊंचे तवस्सुल सुभान अल्लाह ए यनन बमालुम शी मुहम्मद बमालुम शी मुहम्मद अरबी ग्रांड पचा यनन बाप हक कुर्बानी गिछि ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिछि ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिछि ईमान लरिसो कला पमालु सरे यरीग छि ईमान लरिसो कल मैदान की रुसो पमेदान ए दुखमन द दिन लरबरजी ए अलकज मरे पमेदान ए दुखमन द दिन लरबरजी लकज मरे पमेदान दे खुदा बन्ना यरीग छि ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिछि ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिछि ईमान लरिसो ये
शमाद दिंदा मोहम्मद रसूलुल्लाह बलदा ये शमाद दिंदा मोहम्मद या रसूलुल्लाह बलदा ये शमाद दिंदा मोहम्मद रसूलुल्लाह बलदा औलका पतंग प्रसती की गिची ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिची ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिची ईमान लरिसो यदाद गैरत वेना सोक नकल भी गैरतो लराम यदाद गैरत वेना सोक नकली या भी गैरतो लराम यदाद गैरत वेना सोक नकल भी गैरतो लराम या पदी वेना हग पुहीगी ची ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिची ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिची ईमान लरिसो ये मोहम्मद अमीन पलंग द दिन कफन पसर तड़ले ये मोहम्मद अमीन पलंग द दिन कफल पसर तड़ले ये मोहम्मद अमीन पलंग द दिन कफन पसर तड़ले ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिची ईमान लरिसो कला पमालु सर यरी गिची ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिची ईमान लरिसो कल मैदान की रुस्तु की गिची ईमान लरिसो जज़ाकुमुल्लाह मेहरबानी माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह जिदाओ कारी सुहेब हनफी यार चिड़े बेहतरीन अंदाज के दो पैगम्बर अलैहिस्सलाम मदह की रुबाई राड़ा और बेहतरीन तिलावत कलाम पाक पेश के जुमगो सासु मख के मोहतरम वह कम दे च पैगम्बर अलैहिस्सलाम मदहा बयान अगर ज़्यादा ग्रान कार दे और हर यो मुसन्निफ हर यो शायर चिरागल दे पैगम्बर अलैहिस्सलाम प अजमत बांधी लिखिल कड़ी दी नो ब्या अदा फरमाइली दी च मुंगा खपल हक अदा को और मुंगा च सुमरा मुंगा केदले मुंगा आगा उकड़ा खुद पैगम्बर अलैहिस्सलाम द कमालात व इहाता आगा मुंगा उनकड़ा अल्लामा मनाजिर अहसन गेलानी दिर लुइनुम दे यो किताब लिखी अन नबीयुल खातिम पारी की गई लिखी यू आने को तो सब आए लेकिन जो भी आया वो जाने के लिए आया लेकिन मक्का में एक ऐसा मोहम्मद आया कि वो आने के लिए आया वो आया तो आता चला गया वो बढ़ा तो बढ़ता चला गया वो फैला तो फैलता चला गया मौलाना कासम नानोतवी रहमतुल्लाहि अलैह द पैगम्बर अलैहिस्सलाम को मदह की फरमाई ए जन्नत तुझ में हूरो कसूर रहते हैं ए जन्नत तुझ में हूरो कसूर रहते हैं मैंने माना के ज़रूर रहते हैं मेरे दिल की भी तवाफ कर ए जन्नत मेरे दिल में हुजूर रहते हैं रहमान बाबा द पैगम्बर अलैहिस्सलाम मदह फरमाई लिवलेश्वम न यार लीदले न दे माद दुओ कोनु सरदार लीदले न दे हरबुना खपल खपल में वलिसी पनारंज के में अनार लीदले न दे हर सड़े तरखपल मतलब पूरी यार दे माद खुदाई द पारा यार लीदले न दे ज़रहमान द मोहम्मद
द दर खाकरू बियम मा ददुगुन दे दरबार लीदल न दे मोहतरम दाऊद सुहेब हनफी यार चिडेर बेहतरीन अंदाज की जुमुंग उस्ताद सुमख की नातिया कलाम पेश को ददीन आबाद जदी उदासन शख्सियत तस्किरकुल गवाड़म ची अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगई प एन नौजवानी की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगई न ढेर ज़ियाद कारवागस्तो पाकिस्तान चप्पा चप्पा द पाकिस्तान यो यो हिस्सा द पाकिस्तान पर हर ज़िला के अल्हम्दुलिल्लाह द ख़त्म नबूवत पर हवाले सरा द अज़मत सहाबा पर उन्वान सरा द नामूसी सहाबा पर उन्वान सरा द नामूसी रिसालत पर उन्वान सरा द दई पैगाम रसीदल दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उदाशन मलिकवर कड़ीदा च द खिताबत पर मैदान के आगा अजहर मिनश शम्स थे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देर खूबू मालिक थे जमा मुराद शोले बया मुकर्रिर शोले बया हजरत मौलाना मुफ्ती सरदार से चिदी वक्त सरा अगई सुबाई मुबल्लिग बस में खुतबाए पाकिस्तान हुमदी दे वक्त सरा अगई डिप्टी जनरल सेक्रेटरी इंटरनेशनल खैबर पुख्तनख्वा हुमदी मुंगद अगई नजरुल कुमिना इंतहाई शुक्रिया अदा कऊ मशकूर व ममनून यो चगई खपल कीमती लम्हात मुंग लराकड़ल ददीन आबाद पदई जी बिया दिलता मैदान की ददई प्रोग्राम दे और बिया मख के नूर प्रोग्रामों ने दी नजर ददई इंतहाई मशकूर व ममनून यम चिदे मुल खपल कीमती लम्हात राकड़ल खुदा गई आमद नमख के ज़बदुम रहुम वो किस्से और होते हैं जिन्हें सुन के नींद आती है वो किस्से और होते हैं जिन्हें सुन के नींद आती है तड़प उठोगे कांप जाओगे सुन के दास्तां मेरी दो मुफ्ती से आमद नमख की लग बेदारे सबूत नारे तकबीर तकबीर ताजो तक खत्मे नबूवत लाश पहुंचे तो जिंदाबाद ताजो तक खत्मे नबूवत उलमाए हक उलमाए देवबंद नारे तकबीर मुकर्रिर शुगले बयां हजरत मौलाना मुफ्ती सरदार अली हक्कानी से अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्या बअदा साहिबित ताज वल मिअराज सय्यिदिल इंसी वल जिन्न महबूब रब्बिल अर्द वस्समावात अल्लज़ी इस्मुहु मक्तूबुन फिल इंजील वत्तौरात अरसलहुल्लाहु तआला बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन व दाइयन इलल्लाह वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि वसिराजम मुनीरा अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इक़रा व रब्बुकल अकरम वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ काना बअदी नबिय्युन लकाना उमर इब्नुल ख़त्ताब सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। किसी के रोके हक़ का पैगाम कब रुका है जो अब रुकेगा। किसी के रोके हक़ का पैगाम कब रुका है जो अब रुकेगा। चराग़े ईमान आंधियों में जला दिया है, जला के रहेगा।
करूँगा बात अदब के अंदर, जैसा कि सहाबा पे सलाम है दरूद के अंदर, और सहाबा की अज़मत का नारा वही लगाता है, सहाबा की अज़मत का नारा वही लगाता है, हलाल खून हो जिसके वजूद के अंदर। और यह सच है कि ख़तरे अग़यार बहुत है, ये सच है कि ख़तरे अग़यार बहुत है, पर क्या करे ताजदारे ख़त्म नबूवत और सहाबा से प्यार बहुत है। दानचे द जानान गाड़ में पगुलु खैस्तकीगी, दानचे द जानान गाड़ में पगुलु खैस्तकीगी, गुलुन में जानान था पकतुलु खैस्तकीगी। और बिलालु हबशिवो सैयदुनाए खलक बोली, बिलालु हबशिवो सैयदुनाए खलक बोली, हर तोर पदग खौरु लुगड़ी दिलु खैस्तकीगी, हर तोर पदग खौरु लुगड़ी दिलु खैस्तकीगी। और दानच मदीना गनी अवल न मदीनवा, दानच मदीना गनी अवल न मदीनवा, यसरबना मदीनशवा स्ता पत्रिलु खैस्तकीगी, यसरबना मदीनशवा स्ता पत्रिलु खैस्तकीगी। और जमा दरूद सलाम फजान मंजूर का पैगम्बरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जमा दरूद सलाम फजान मंजूर का पैगम्बरा, अमल द दुरूदुनु पलुस्तलु खैस्तकीगी, अमल द दुरूदुनु पलुस्तलु खैस्तकीगी। पन्यत द इबादत दरूद शरीफ टूलवाई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम, तुलबाए इज़्ज़ाम, मशाइख़ इज़्ज़ाम, मुअज़्ज़िज़ीन इलाक़ा, अमाइदीन शहर, बिलखुसूस नमूने अस्लाफ़, मुअस्सिस व मुहतमिम मदरसा तहसीनुल कुरान जनाब कारी अब्दुल वदूद साहिब दामत बरकातुहुम, नौजवान आलिम दीन नाज़िम तालीमात मदरसा हाजा जनाब हज़रत मौलाना गुल अयाज़ हक्कानी साहिब, मेज़बान मुकर्रम नमूने अस्लाफ़ मुफ़क्किर इस्लाम मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह रहमतन वासिआ, द काफिली सरखैल आलिम दीन जनाब मौलाना हाजी अब्दुस्सलाम आवान साहिब दामत बरकातुहुम, ज़ी क़दर ज़ी वक़ार हर दिल अज़ीज़ शख्सियत, लायक़ सद एहतराम जनाब मौलाना कारी मुफ्ती शहजाद सईदी साहिब, दीगर मुक़्तदर उलमाए किराम, मुअज़्ज़िज़ीन इलाक़ा, दखूर पर चार दीवारे के बाहया बावफा पाक दामन पाक लमन ख़वातीन इस्लाम मस्तूरात और गयूर इज़्ज़तमंद मुसलमानानू ख़त्मुल कुरान पर मुनासबत सर मूँ तासु शिरकत करी। द मौजू मुताबिक सो गुजारिशात तासु मखी तक खोदल गवाड़म, अगे नमख की द टूल तवज्जो गवाड़म, तवज्जो मस्ता ज़ोक शौक मुजाहिरल को यो ख़बल खगूरना दज़लना खबर कोम खुजरत कुजोमा संजीदयम संजीदा खलक गवाड़म दे वजना च दुमरम तकलीफ करे दिल तरागलिए न दे जिस्म सरी सरी कामिल हुजूरी पकार दा दाना च जिस्म हा होना व कल्ब हो लदई नास दिल तम औसड़ में द जानन सरे दे गर्जे बल जेके न दा दुमर च जिस्म मरोड़ दा रूह हम दिल तरावड़े दा देहान तवज्जुम खत्म कुरान दी मा तखपल में एहसास दी तासु टूल मसरूफ ये ना उलमा मसरूफ दी
دا انجمن تاجران، دا مشران، دا علما، دا نور دي ځکه څومره مشران دي دا ټول مصروف دي، اوسګار څوک هم نشته. زما خپل هم کله کله ذهن کې دا سوال راشي څو ماشومانو په حفظ ختم وکړو او په ناظره سودي دا تاسو چې راغلی دی ختم لراغلی اخري د 3 صورتونو ختم بکیږي. دا پروګرام دی ختم د پاره جوړ دی، دې کې نور څه نشته. دا واعظ، دا نصیحت، دا بیان، دا د دې ماشومان حوصله افزایي د پاره، نور د پاره تبلیغي چې تاسو خپل اولاد بچي دیندار کې او دیندار بچي به په کار راځي. خلک و چې چوټه خاندان خوشحال ګرانه، موږ ورته چې نه جی دیندار خاندان نو خوشحال ګرانه. خوشحالي په چوټه بړه کې نه ده، په دیندارۍ کې ده. په چوټه بړه کې خوشحالي نه ده چې چوټه خاندان نو خوشحال ګرانه. قربان و داسې نه ده، دیندار خاندان، دیندار نو بیا چې دینداری راغله نو بیا خوشحال دی، خوشحال ګرانه ده. او بچے دو ہی اچھے، دا خبر نہ دا، بچے نیک ہی اچھے، بچے نیک ہی اچھے. ستا بچے حفظ کو دا نیک شو یہ اچھے ہیں، حافظ شو یہ اچھے ہیں. بچے دو ہی اچھے چې دواړه ډاکوانی نو بیا انسپیکټر صاحب څه خیال دی چې دواړه ډاکوانی بیا دا دو اچھے ہیں، چې دواړه چرسیانی بیا اچھے ہیں. بچے دو ہی اچھے دواړه چرسیان دي اچھے ہیں چې حافظان او عالمان او په اچوالي په دیندارۍ کې. به هر حال دا پروګرام ولې جوړ شو؟ د دې حافظانو استاد څه نوم دی؟ قاري صاحب څوک دی؟ حافظان څوک؟ قاری امین الحق سے. دا قاری امین الحق صاحب دلته شته؟ دلته راشه مال لږ ها که اواز یې واورې نو را دې شي. زه لږه مکالمه کوم، خپل د پنجاب انداز ذکر کوم. توجه، ناوخته شوی اسم دی. خیر تاسو نه تاسو کوم، تاسو چې د ختم لراغلی نو د کوم ماشومان چې دا قرآن ختم کړ، دا اوس چې تاسو کوم مجلس جوړ کړی دی دوی چې کله سورت بقره شروع کړه نو تاسو راغلی وې؟ راکې جواب لږ راکې. نه وې راغلی. سورت بقره کې تاسو نه وې، سورت آل عمران کې نه وې، سورت النساء کې تاسو نه وې. د دویمه سپاره ختمه کړه، بیا هم تاسو نه وې. 15 سپاره ختم کړه، بیا هم تاسو نه وې. 16 سپاره ختم کړه، بیا هم تاسو نه وې. یو کم 13 سپاره ختم کړه، بیا هم تاسو نه وې. نو د 3 سورتونو له ولې راغلی؟ توجه، صبر زه ویم کنه، جواب زه در کوم، ما ته لږ وخت کېده کنه مرمه. توجه، د ختم له ولې راغلی؟ او ته چې د ختم زه د قاري صاحب ته قاري امین الله صاحب، قاری صاحب دا ټول قرآن چې دی ورته ختم کو نو دا 3 سورتونه دی ورته نشو ویلی چې زه د نوشهره کیڼ نه راکړولم؟ دا 3 سورتونه ویلو شو که نشو ویلی؟ ورتله که نه ورتله؟ دا ټول نوکر پیشه خلق دی، تاجران دی، صاحب روزگار دی، مصروف خلق دی. دا خلق هم تکلیف ورک، مال هم تکلیف راکو. دا مجلس دی بیا ولې جوړ کړ؟ خو چې ټول قرآن دی ختم کړ، دا 3 سورتونه به دی ورته ختم کړي، دا دی ولې پرېښود؟ توجه، خبرې دا 3 سورتونه ولې پرېښي دي؟ الله اکبر. د دې جواب ما سره هم نشته. د دې جواب چې چا کړی دی هغه ته په کائنات کې خلک امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام صاحب ذکر کړي. تاسو 3 سورتونه راغلي او ختم راغلی، دلته چې आवाज کوي ختم راغلم، ما ته پته ولګه چې ختم راغلی. خو او راځي صاحب د مازیګر سوره کاته مونږ دی ټوپه کې سوره کاته مونږ دی د مازیګر مونږ 4 رکعاته دی. دلته مسجد کې امام څوک دی؟ حامد زاهد صاحب، رحمانی صاحب دلته امام دی. د مازیګر جمع ده، د مازیګر مونږ سوره کاته 4 دی. آسمانی کتابونه 4 دی، مقرب فرشته 4 دی، مسلکونه 4 دی، مذهبونه 4 دی، د پیغمبر یاران 4 دی. پہله فرصت کې تبلیغ کې 100 میاشتې دي نو وایه کنه 100 میاشتې دي. تبلیغ کې میاشتې هم 4 دي. د مازدیګر رکعتونه امام صاحب د امام صاحب رحمانی صاحب یو مقتدی شته دلته؟ مال یو مقتدی راشه چې ما سره خبرې کولی شي. یریږئ ما انډر پریشر کېږئ ما راشه جی. سواتیان محلي والی یو مشر راشه ماشاءالله ماشاءالله. د دې ختم مقصد وایم، توجه پریکټیکل دی. راځه جی راغی راشه، راځه یو کس راشه جی راشه.
دته اوان صاحب لږ ځای ولا ورک د مازدیګر مونځ څو رکعاته دي 4 رکعاته دي دا ستاسو نوم دی ملک امان صاحب چې جمعات ته راغی لومبي رکعات هم شوی و دویم رکعات هم شوی دریم هم شوی و څلورم هم شوی و دې په رکعتونو کې نه و پهل رکعت کې دویم رکعت کې دریم رکعت کې څلورم رکعت کې نو ما نو ته چېرته وي امام جمع کوي دی وایي زه نه وم توجه توجه زه پهله دا یاره ختمول غواړم نو بیا به مخکې خبره کوو توجه پهله رکعت کې هم نه و دویم رکعت کې هم نه و دریم رکعت کې هم نه و څلورم رکعت کې هم نه و امام سره قاعده اخیره کې التحیات کې شریک شو فقه حنفي وایي پر رکعتونو کې نه و چې امام سره قاعده کې شریک شو د جمع ثواب ورته میلاو شو رکعتونو کې نه و د جمع ثواب ورته نو تاسو ډومبې سپاره کې هم نه وې په دویمه کې هم نه وې پنځلسمه کې هم نه وې شلمه کې هم نه وې یو کم دیرشمه کې هم نه وې چې اخري صورتونو کې هم شرکت وکړو ټولو ته الله پوره د قرآن د ختم اجر ثواب نصیب دا درې صورتونه د قاري صاحب ځکه پرېښي چې زمونږ د عوامو ثواب وشي مونږ چې خبرې کوو خوله چې پاکې په مولا یې پاکې خبرې چې کې مولا پسې خبرې کې دې مولیانو سره زما او ستا د ثوابونو غم دی دې زما د ثواب غم کوي دا کوړي مدرسه جوړېده مولانا عبدالحق رحمت الله علیه د چاندي کټ بار پروت مدرسې جوړې په خیراتونو دي د چاندي کټ کې دي چې دلته هم بار پروت دي توجه چاندي کټ پروت د افغانستان یو خیرن غونډه طالب د چاندي کټ ته ولاړو خلکو به پیسې راوړي د اکوړي یو خان د چاندي په ځای کټ ته خپله سپلی راوغورځول مدرسې ته سپک وکتو طالب ته سپک وکتو ادارې ته سپک وکتو طالب په جړا راغی مولانا عبدالحق صاحب ته وایي چې شیخ صاحب شیخ القرآن صاحب ستاسو د کلي خان خو زمونږ مدرسې ته سپک وکته زمونږ ادارې ته سپک وکته علماء دیوبند داسې غټ زړی غټه سینۍ هغه ورته وایي طالبه خفه کېږه ما د اکوړي په بازار کې چمیار دی د اکوړي په بازار کې موچي دی چمیار وایي که موچي وایي چمیار دی دا سپلی ولا ورکا ورته وایي دا جدا جدا پرزې کا تلی یې جدا کا پټې جدا کا چڼیاوې جدا کا عموما چې کله سپلی به اوشلې دي نو د بلې سپلی چڼیاو به پکې نو دا پکارېږي بیا نو مولانا عبدالحق صاحب ورته چې هغه ته وایي دا جدا جدا کا قیمت یې ولګو او چې کوم قیمت درکړي په هغه پیسو باندې ګیلاس واخله ګیلاس واخله ګیلاس واخله او د چاندي د کټ سره چې کومه مټکې پرته ده ګیلاس دې مټکې سره کېده نو چې مسافر په دې لار تېرېږي را تېرېږي او په دې ګیلاس کې اوبس کې په دې ګیلاس کې اوبس کې چې خان ته اجر او ثواب رسي چې خان ته اجر او ثواب رسي دې علماو سره زما او ستا د ثوابونو غم دی ته خبرې کوه مولا پسې ستا چې څومره خوله کلاوېږي وایه دې سره زمونږ د ثوابونو غم دی هغه سپلی راوغورځوله د په سپلی په بدل کې ګیلاس ولګو وایي پرېږده چې د مدرسې د طرف نه ورته اجر او ثواب رسي د ثواب غم یې کوي دا مجلس د ثواب دپاره جوړ دی دې قاري صاحب دا درې صورتونه ویلو شو زما او ستا ختم راتلو ته اړو ضرورت نه و پہلی بات اور دوسری بات سو ماشومانو حافظان سو دي شپږ حافظان دي ډېر سپارې دلته زړه کې کېښودې یو حافظ ماله راشي یو حافظ ماله راشي راشي یو حافظ راشي ماله عابد کم یو دی راشه عابد سنو اوه راشي یو کس راشي بس ټیک ټایم کم دی کني زه ټول راولم د ټولو حوصله افزایي کوم خو هر یو کس دا وګڼ چې ما دې ونه ودرو دا ټول حافظان ما دلته ودرولي او تاسو دا تصور وکړئ چې دا زه دلته ولاړ یم چې سبا ته خفه نه یې چې مفتي صاحب دې ودرو توجه ډېر صفات الله په ذات کې وحده لا شریک دی په صفاتو کې وحده لا شریک رحیم دی کریم دی غفور دی شکور دی لیکن د دې سپارو د اعزاز د وجې د پاره تمغه جرأت ته د انعام د پاره رب کائنات د خپل نومونو نه یو نوم راواغسته الحافظ د نوم سره یو ځای نن نه پس به دته صابر الرحمن نه وای نن نه پس به دته حافظ صابر الرحمن وای حافظ وایا حافظ خلق وای که نه وای
او دا حافظ صاحب به ځان سره جنت ته څو کسان بوځي څو به بوځي د سره لس ویزې دي او خبرې دا لس کسان به کم کسان به بوځي کم کسان به وي نو چې د حافظ صاحب مړ ته د پښتون د حافظ په قدر نه پوهېږي چې دې د لسو کسانو ضمانت کوي جهنمیان به ځان سره جنت ته بوځي نو دا حافظان جنتیان دي که نه دي ستا کلی کې چې حافظ صاحب ګرځي بیا جنتي ګرځي دا جنتیان دي اور لس کسان به بوځي څو کسان به بوځي زه په چا تنقید په چا اعتراض نه کوم خو د حافظ عظمت بیانولو دپاره دا خبره ضرور ږدم صدر مملکت به څو کسان بوځي وزیر اعظم به څو بوځي تنقید نه دی صرف عظمت قرآن دی وزیر اعلی به څو کسان بوځي خان ملک نواب د ټوپۍ د ثوابې څو کسان به جنت ته بوځي ایم پی ایم این اے به څو کسان بوځي ڈبل ایم اے پی ایچ ڈی چې چا وکړه اب څو کسان جنت ته بوځي بولو 17 18 22 گریٹ افسر به جنت ته څو کسان بوځي وایا کرنل میجر لیفٹن اور برگیڈیئر چیف آف آرمی اسٹاف څو کسان به جنت ته بوځي ایس پی ڈی ایس پی ڈی آئی جی انسپیکٹر څو کسان به جنت ته بوځي بولو بولو وزیر اعظم به څو کسان بوځي زوایم وزیر اعظم دې دومره توره وکړي ځان دې بوځي دې به لس کسان بوځي څو به بوځي خو خبرې دا لس کسان به کم کسانی دا خبره زړه شوه مونږ چې اوس کوم وخت کې یو دې ته پرانه پاکستان نه وایي مونږ نیا پاکستان کې یو نیا مسله درته کوم توجه دا حافظ صاحب لس هغه کسان ځان سره جنت ته بوځي د کومو لسو اسنه چې ته وې زه خو یې ترې ما چاچا یما زه کاکا یما زه کاجی ما زه چاچی ما زه مامی ما زه خور یم زه مور یم زه نیا یم زه پپوجي ما بوځي به مې ها واوره که داسې رانه بوتلې ولې ګپ دي څه توجه حافظ صاحب به د خپل خاندان نه لس هغه کسان ځان سره جنت ته بوځي د کومو لسو کسان نه چې دا حافظان په دنیا کې د کومو کسان نه خوشحاله و هغه کسان به جنت ته بوځي تا چې څوک خپه کړي په روټۍ ځان سره درڅخان ته پرېږدي چې یو دې اوس ډاله پوهېږي نه چې یو څو څپېړې دي څوک ووي نو په روټۍ پرېږدي درڅخان خبرې ورسره کې چې تاسو خپه کړي تاسو تبلیغ مرکز کوم ځای دی مردان توجه تا چې څوک خپه کړي د جنډې مرکز ته بوځي ځان سره بوځي او نه کې جواب وایا صابر بوځي پوچت आवाज وایا پوچت आवाज بوځي دې مې کې وایا بوځي چې مرکز ته دې نه بوځي جنت ته به دې څه بوځي و چې خپه کړم زه شب جمعې له نه بوځم شب اتوار له دې نه بوځي نه پته ولګي حافظانو سره مینه کوي حافظانو سره محبت کوي ته لیډرانو سره محبت کوي ته فلمي اکټرانو سره ګلوکارانو سره پېښور زلمو سره ته مینه کوي پرېږده مړه بهرحال ناظري والا څو کسان دي ته کښېنه 23 کسان د ناظري والا ختم څو پیرې وکړم څو پیرې م ختم وکړه وایه یو ځل څو پیرې اوس سنو یو ځل نه دی حافظان استاد څوک دی مدرس خاري صاحب د حفظ او د ناظري د ټولو دی ښه مونږ څلور پنځه بچي خپل د کور نشي کنټرول کوي دي ته بلا ماشومان ناست دي تربیت او پرورش یې کوي دې ماشومانو چې قرآن ختم کړه جي صاحب یو ځل نه قاري صاحب ته وایي الحمدلله رب العالمین دغه یو آیات بیا زوته لس پیرې شل پیرې 10 پیرې 50 سل پیرې 200 پیرې نو چې دا یو آیات بار ویلي د یو ماشوم یو ځل ختم نه دی کړی جي صاحب دا په زرګونو پیرې ختمونه شوي دي په زرګونو پیرې ختمونه شوي اور دا حافظ امت ته مدرسې ورکړ قاري صاحب امت ته مدرسې ورکړ مجاهد امت ته مدرسې ورکړ مبلغ امت ته مدرسې ورکړ شیخ القرآن امت ته مدرسې ورکړ شیخ الحدیث امت ته مدرسې ورکړ مفتی امت ته مدرسې ورکړ باطن اصلاح لپاره پیر اور مرشد امت ته مدرسې ورکړ بیا واوره تور پټکي والا ملا عمر امت ته مدرسې ورکړ سپین پټکي والا حاجی عبدالوهاب صاحب امت ته مدرسې ورکړ زیړ پټکي والا امام انقلاب امت ته مدرسې ورکړ انقلاب مدرسې سره راځي اور مدرسې په خیرات چلیږي پسو زه خیرات خور یم فخر سره وایم زه خیرات غواړم
خیرات مې اغوستی دی خیرات پسې ګرځم زما د پاکستان ټولې مدرسې په خیرات چلیږي بیشک نن ما پوری خاندا چې ته خیرات والی بیشک مدرسې په خیرات چلیږي زه خیرات والم ټیک ده څوک صدقه ورته وي څوک عطیه ورته وي مدرسې په خیرات چلیږي لیکن د دې هر څه نه باوجود مدرسې په خیرات چلیږي جماعتونو کې امامان شته که نشته دا د خیراتونو مدرسو امامان درکړي دي ته خیرات خور پسې مونځ کې غیرتي پښتونه عالم امت ته په خیرات ملو دی په صدقاتو ملو دی ته که ډېر غیرتي ځان ته وایي خو امام موږ مولیان شوي په خیرات یو توجه او زما آوټ سایډ شته زما د مدرسې زه به تا نه تپوس کوم ستا د سکول کالج د یونیورسټۍ آوټ سایډ ما ته وښایه توجه مدرسه کې چې څه تیاریږي هغه تیار شوي دي روژې دپاره په ټوپه کې حافظان تراو دپاره شته که نشته شته که نشته نو دا زما آوټ سایډ دی ما حافظان امت ته مدرسې ورکړل عالمان هم ورکړل پیران هم ورکړل مجاهدین هم ورکړل مبلغین او تبلیغیان هم ورکړل دا زما آوټ سایډ دی او ستا آوټ سایډ درته وښیم تا تباهي وکړه په میډیکل باندې تا په یونیورسټۍ باندې تباهي وکړه لیکن تا پاکستان له یو ډاکټر هم ورنکو صدر او وزیر اعظم لندن ته علاج لځي شته نه ډاکټر شته نه دا دلته چې ما او تا ته کوم ناست دي هغوی ته چې کوم د ایم بی بي ایس سرټیفیکیټ سند میلو دی همدغه خلکو ورکړي او بوګس یو 2 نمبر یې ورکړي نو هغوی ته پته ده چې دا ډاکټران 2 نمبر دي 1 نمبر علاج له لندن ته ځي ستا انجینیرنګ کوم ځای ته ورسېده زه بله لاړم کوهاټ هنګوټل کې پروګرام په کوهاټ ټنل باندې دا د کوهاټ ټنل نه چې پاکستان کې روډ او سړک جوړېږي پاکستاني انجینیر نشته مړه ته خو انجینیر هم د چین او د جاپان نه راغواړي چې په کوم څیز ته پیسې خرچ کې د هغې آوټ سایډ نشته او زما مدرسه خیرات باندې چلیږي علما مجاهدین تبلیغیان او پیران حافظان قاریان امت ته دا دي زه په خیرات مدرسه چلوم دی وجہ نے ہر دور کی مدرسہ سر اللہ انقلاب راوستی اور اصل مدرسہ دا اصل چې دا کم دین د شعبې خبره کې دا به شروع کړي عالمي او عالم امت ته مدرسې ورکړي چا ورکړي زه به لږ اختصار سره ووایم ما نه یو کس تپوس وکړم وایي ملا عمر انقلاب راوسته ما وایي نه جي ملا عمر انقلاب نه دی راوستی ملا عمر امت ته مدرسې ورکړي بیا وایي انقلاب مدرسې سره راغلی انقلاب بولو انقلاب ما ته یو کس مفکر اسلام مفتی محمود صاحب انقلاب راوست ما وی نه چې مفکر اسلام مفتی محمود صاحب امت ته مدرسې ورکړي انقلاب مدرسې سره راغلی ما ورته وی نه جي مفتی صاحب امت ته مدرسې ورکړي انقلاب مدرسې سره ما ته یو کس وی دعوت او تبلیغ سره انقلاب راغی ما ورته وی نه جي زه د جماعتونو خبرې نه کوم د تنظیمونو خبرې نه کوم د پاټو خبرې نه کوم زه د اجتماعیت خبره کوم د جمعیت خبره کوم اجتماعیت زه اجتماعي خبره کوم وای دعوت او تبلیغ سره انقلاب راغی ما وی نه جي مسله پوره ورچا د کافرو نه کې پتو نه لګوي توجه پنجاب کې سړی ته چاوي تاسو نوم دي هغه ورته خدا خلق پر باندې قسم او ډبو یو خدای دایو کړه او توي ظالمانو پرې مې چې پوره نوم د تواخل نوم مې خدا باخښ مسله پوره وره ما ته دعوت او تبلیغ سره انقلاب راغی ما نه جي دعوت منم تبلیغ منم چله منم سی روزه منم سلور میاشت منم غش منم مشوره منم شب جمعه شب اتوار منم د مستوراتو کار منم د مستوراتو تعلیم منم 15 ورځې د مستوراتو منم چله منم د مستوراتو ماهانه تعلیم منم مجمع جوړ منم منګل جوړ منم د ریون اجتماع منم غش منم مشوره منم سلور میاشت منم چله منم سی روزه منم اور د ټولو نه زیات پکې کرام مسلم منم که تاسو کې چا زما وکړه اکرام مسلم منما تبلیغ منما چله منما سیروزه منم خورا جی صاحب دعوت او تبلیغ شروع کړي مولانا الیاس رحمت الله علیه دی او مولانا الیاس رحمت الله علیه د امت مسلمه ته د دیوبند مدرسې ورکړي نه بیا وای انقلاب مدرسې سره راغلي انقلاب کله دیوبند مدرسه نه و مولانا الیاس رحمت الله علیه بابو کل کې جواب دینا کل کې وہ با چې مولانا الیاس رحمت الله علیه نو حاج عبدالوهاب سے بابو مولوی جمیل سے بابو مولوی جمشید سے بابو مولوی عبدالرحمن سے بابو شیخ مولانا حبیب الحق سے وایا وہ با نه پته ولګېده دا په تبلیغ شروع کړم عالم دی دا عالم امت ته چا ورکړ
मदरसे वर्क न असल मदरसा दा हाँ मदरसा है तो तौहीद है, मदरसा है रिसालत है, मदरसा है कुरान है, मदरसा है हदीस है, मदरसा है शरीयत है, मदरसा है तरीक़त है, मदरसा है नमाज है, मदरसा है ज़कात है, मदरसा है रोज़ा है, मदरसा है हज है, मदरसा है जिहाद फी सबीलिल्लाह है, मदरसा है दावत और तबलीग है, मदरसा है तहफ़्फ़ुज़ नामूसे सहाबा है, मदरसा है तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुवत है, मदरसा है सदाकत है, मदरसा है अदालत है, मदरसा है सखावत है, मदरसा है शजाअत है, मदरसा है हया है, मदरसा है वफा है, मदरसा है ईमान है, मदरसा है तो इस्लाम है। टूल दिन द मदरसे दा वजदी सदा वजदी और मदरसा है तो पाकिस्तान है। दा पाकिस्तान दा मदरसों बरकत थी दा पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह दा खबर कड़ी मदरसों दा बुनियाद मदरसा दा जोड़ कड़ी मदरसे दे पाकिस्तान के महफूज दी दा मदरसे बरकत थी। बोलो दोस्तों बरकत दे। इंस्पेक्टर से पाकिस्तान की महफूज दे बचाओ दी दा मदरसों बरकत थी दा एटम बम बरकत न दी एटम बम दे संभाल की दा तवज्जो एटमी ताकत हसन जान शहीद रहमतुल्लाह अलैह विननम पे खबर के प्रथदा मौलाना समीउल हक शहीद रहमतुल्लाह अलैह विननम पा इस्लामाबाद के प्रथदा उलमा शहीदान कीगी खलक रा पासी कल 400 की औसली रा पासी वो इस पैगंबर मा कल पर पेशावर के रा पासी वो इस पैगंबर मा खत्म नबुवत पर खतरा के लिए जमाना पैगंबर नामूस रिसालत पर खतरा की तवज्जो